ژوند او زده کړه. قدر منوریدونکو سلامونه، دا دی بیا هم په خاورو کې زرخ پرونی وخت را رسیدلی. د تل په تیر زو کمپیوټر په ګډه خپرونه درته وړاندې کوو. په پیل کې د داسې چا خبرې لرو چې د رسمي دندې تر څنګ یې شخصي کاروبار هم پیل کړی. ما دا ځای ته یو ضرورت ولیدی چې زه باید د دې تر څنګ چې رسمي وظیفه لرم یو شخصي کاروبار هم فعاله کړم. تر فعلانه پورې موافق روان یم. د داسې رستوران په اړه مې معلومات پیدا کړي چې بیزوګانې مشتریانو ته ډوډۍ راوړي. دا څومره خیالي بیزوګانې دي؟ نو دا رستوران چیرې دی؟ نورې خبرې وروسته درته وایم. سمه ده، ورپسې د داسې چا خبرې لرو چې په خپل رستوران کې د چرګانو او مړزانو مختلف کبابونه مشتریانو ته پخوي او ښه ډېر مشتریان لري. هر شی چې مشتری غواړي فقط په ژوندۍ ډول ویلي چې کاوګ د کزرک د هر شی چې ده مشتریان له دینه ډیر خوشحالي. زه به د نړۍ د یو قیمتي مرغه په اړه معلومات ولټوم. سمه ده، د خپرونې په وروستۍ برخه کې کیسه هم لرو. یو شمېر کسان چې رسمي وظیفې لري ځینې یې له خپل معاش نه راضي نه دي او له اقتصادي ستونزو سره مخ دي، خو یو شمېر نورو د ځینو امکاناتو په لرلو د رسمي کاروبار تر څنګ آزاد کاروبارونه پیل کړي او ښه ګټه ورنه اخلي. زموږ همکاري سمیره حلمزی له همداسې چا سره خبرې کړي چې د ډېرې ګټې لاسته راوړلو لپاره یې د رسمي کار تر څنګ آزاد کاروبار هم پیل کړی. دا چې څنګه خپل کارونه تنظیم کړي او ګټه څومره ډېره شوې ده، مرکې ته به غوږ شو. قدر من اوریدونکو، زه د کابل په ښار کې سیمې ته راغلی یم او د داسې یو کس سره یم چې دوی رسمي کاروبار کوي، خو په خپل کاروبار کې ځینې ټکي په نظر کې نیولې چې د همدغه ټکو په پام کې نیولو سره یې خپل عایدات لوړ کړي او یا هم د دوی عایدات لوړ شوي دي. دا چې دوی په خپل کاروبار کې کوم ټکي په نظر کې نیولې، غواړم نور خبرې له دوی سره وکړم. د دوی نه به موږ وغواړو چې موږ اوریدونکو ته خپل ځان راوپیژنې. زه مالک صدیقی یم، د یو خصي موسیق رسمي کارمند. د دې تر څنګ چې زه رسمي کار لرم، شخصي کاروبار هم لرم چې هغه یو رستوران دی، فاست فود سیستم دی. تقریبا شپږ میاشتې کېږي چې یو شخصي کاروبار مې فعال کړ. ولې مو وغوښتل چې تاسو د رسمي دندې تر څنګ باید یو شخصي کاروبار هم ولرئ؟ په ژوند کې بعضی مشکلات وجود لري یا بعضی ضرورات یا تقاضاوي سنسته چې هغه بالاخره یو انسان مجبور دی چې هغه خپل ضرورت روزانه ضرورت د ژوند برابر کړي. نو د دې تر څنګ چې زه رسمي وظیفه لرم، په دې خاطر چې زما ژوند د اقتصادي کچې له لحاظه بهتره شکل باندې مخ ته ولاړ شي، بعضی ضرورت یا بعضی پلانونه چې زه په ژوند کې لرم، زه وکولی سم هغه ته په بهتره شکل باندې رسیدګي وکړم. ما دا ځای ته یو ضرورت ولیدی چې زه باید د دې تر څنګ چې رسمي وظیفه لرم یو شخصي کاروبار هم فعال کړم. چې فعلاً شکر شخصي کاروبار مې فعال کړی، تر فعلانه پورې موافق روان یم. مخکې له دېنه چې تاسو دې کار ته پیل وکړئ، کله مو داسې یو فکر د ځان سره کړی و چې تاسو به د رسمي دندې تر څنګ وکولی شئ دغه شخصي کاروبار هم مخکې یوسئ؟ طبعا هر کاروبار چې شروع کیږي هغه هم داسې یو کاروبار چې په هغه کې اولې ځل وي، تجربه څوک صحیح ونه لري، نو خپل مشکلات لري. د دې مشکلات هماغه جوانب چې ما ته د دې کاروبار په خاطر باندې ما فکر کوه چې کوم خطر به پیښ کړي، هماغه شیان ما په نظر کې نیولې وه، سنجولې مې وه ټول شیان. لکه مثلا ما مخکې تر دې چې دا کار شروع کړم یو عمومي سروې دلته کړې وه چې د خلکو څونه ضرورت دلته لیدل کیږي. بعضی نور کارونه وه هغه ما په نظر کې ونیوله چې د هغه کارو په نظر کې نیولو سره ما فعلاً دا کار فعال کړی دی. او ما هماغه مثبت اندېښنه چې د کوم کاروبار په مقابل کې درلودی، د هغه پلان چې ما درلودی، هماغه مثبت فکر و، زما کوشش ورسره و. په دې فکر کې وم چې زه به بالاخره په دې کار کې انشاءالله موفقه کیږم. خو هر کار ته چې یو څوک واردېږي، بعضې نقاط شته چې هغه باید په نظر کې ونیول سي، هغه جدي تعقیب سي. بالاخره هماغه کوشش زما بېهوده ولانړی او فعلاً هماغسې فکر چې ما کوئ موافقه روان یم. څو نقاط دی، مثلا اول د موقعیت حساب دی چې ما کوشش وکړي چې په داسې یو موقعیت رستوران فعال کړم چې په هغه ځای کې د خلکو ازدحام زیات وي، تردد د خلکو زیات وي. دوم، مسلکي پرسونل ما په نظر کې ونیوئ، مدیر
کشیر همغه اشپز رستوران گارسون دا کسان چې ما استخدام کړل ما کوشش وکړ چې همغه مسلکی کسان وي ځکه د فاست فود په سیستم کې تر څو چې یو اشپز مسلکی نه وي هغه په صحیح شکل باندې کار نه کوي صحیح مدیر ما ورته استخدام کړ چې د ما کار په صحیح شکل باندې مدیریت کړي بعض نور نقاط هم و چې ما په نظر کې ونیوله بالاخره همغه اندېښنه چې ما درلودله موافق روان دی د دغه دوو کارونو ترسره کول په یوه وخت کې سخت کار نه دی طبعا وخت چې مصروفیت زیاتېږي کار زیات وي نو خپل سړی په هغه کاروبار کې زیاتره مصروف سي ما مصروفیت لږ څه زیات شوی دی خو مونږ ته ما کوشش کړی چې یو دقیق تره مدیریت دلته ولرم چې په هغه کې زه هم ډیر زیات مصروف نه سم او د دې تر څنګ چې زه رسمي وظیفه لرم شخصي کاروبار لرم بیا خپل د شخصي ژوند څخه هم زه لیرې نه سم نو په دې خاطر باندې ما هغه مدیریت چې په نظر کې نیولی دی هماغه مدیریت مطابق زه مخته ځم یو اندازه مصروفه سویم زیات مګم نه په دې اندازه چې زه خپل د شخصي ژوند هماغه شخصي ضرورت سره لري په ژوند کې دا هغه څخه لرې سم سار څه اته بجو څخه تر څلور بجو پورې زه په رسمي وظیفه کې مصروف یم وروسته دا هغه څخه چې رسمیت څخه خلاصم شخصي کاروبار ته راځم شخصي کاروبار کې کوم ضرورت چې ماته لیدل کېږي هماغه ضرورت مطابق دغه روزانه پلان چې زه لرم هماغه علاوه ما خپل شخصي ژوند ته هم رسیدګي کولای شم د دې نه هم راته وای کلم چې دغه کار پیل کولو نو دغه دوه کارونه په تر سره کولو کې په لومړی کې تاسو د ستونزو سره نه وای مخ د کاروبار په شروع کې طبعا یو سلسله مشکلات وی مثلا زما د مشکلات څخه یو دا و چې ما ډیر تپ تلاش کوی چې یو با استعداد او یو تکړه مدیر زه دلته استخدام کم خو تر هغه وخت چې ما دا کسب استخدام کړی زه په خپل په کاروبار کې مصروف وم مخکې له دې چې ما مدیر نه و استخدام کړی زه یو لږ اندازه زیاتره مصروف وم په دې کاروبار کې رسمي وظیفه هم وه او تر څنګ دا کاروبار هم او ترڅنګ شخصي ژوند چې هغه ته باید سړی رسیدګي وکړي ورسته د دې څخه چې زه د مشکل څخه ووتم بیا زما مصروفیت کم تر سو لږ څه فشار زما څخه لیرې سو دا مشکلات ول چې د کار په شروع کې وجود درلود او فعلا کوم خاص مشکل وجود نه لري د رسمي کار ترڅنګ د شخصي کاروبار هم شروع کړای دی نو دغه شخصي کاروبار تاسو په ژوند کې څومره تغیرات راوستلی دي کوم ته د کاروبار په شروع کې مې هم دغه پلان درلود چې زه ورسره لږ څه چې زما کاروبار فعال سي زما په ژوند کې به تغیر راځي خصوصا په اقتصادي کچه کې چې زه هغه تغیرات وینم هغه مشکلات چې ضرورت و یا ګان پلانونه و چې ما په ژوند کې درلودل هغه وخت کې ما دقیق شکل باندې نسوای کولای چې دغه مشکلات دوه دې څخه ووزم ورسره لږ څه چې مې دا کار شروع کړي هغه مشکلات هغه ضرورت چې ما درلودل زه په ښه شکل باندې هغه ضرورت تر رسیدګي کوای سم میاشتانه عاید چې دی زیات شوی دی یو اندازه او زه کوشش کوم د دې ترڅنګ چې ما ته یو خدمت کیږي یو عاید مې زیاتیږي هماغه خلک چې د هغه څخه استفاده کوي هماغه خلکو ته مې یو خدمت وسی هم په کار تا ویل داسې رستوران جوړ شوی چې بیزوګانې مشتریانو ته خواړه راوړي نو دا رستوران چیرې دی د جاپان په توکیو ښار کې دی چې بیزوګانو ته دا کارونه کودل شوی دی کمپیوټر نو د هوټل مالک بیزوګانو ته معاش ورکوي که څنګه د رستورانت مالک بیزوګانو ته د کار په بدل کې ډوډۍ او د سویا دانې ورکوي څومره ښه دوستانو یو شمېر کسانو ځینو نویو ټکو ته پام کړئ او له خپل کاروبار ښه ګټه اخلي دا چې دا کوم ټکي دي په دې اړه مو بیا هم د یو رستورانت له مالک سره خبرې کړې په پیل کې مو ترې غوښتې چې خپل نوم ووایي او د خپل کاروبار د پیل په اړه څه معلومات هم راکړي نوم می زړګای دا او یا او د رستورانتونو د ماسیلین نه موږ په دې هوټل کې یو څو خصوصیات راټول کړي دي چې هغه بعضی طریقو نه استفاده کړي د په خاطر چې مشتری زیات شي خلک علاقه مندي وخی چې هغه د مشتری توجه جلب شي او موږ تعداد زیات کو او مشتری پیدا کړو زلګي په دې اړه چې په خپل کار کې کوم ټکو ته پام کړای دا څه وویل له تازه غوښنه استفاده کړي ده دلته د زرق غوښه یا د بودنی د دوشانو یا نور دغه سي پرندگان چې آلته وڅریږي او مشتریان یې مووینه او د دوی لپاره موږ آماده کو دا شهر سم آمادګی نیولې او هر شی چې مشتری غواړي فرمایش ورکړي هغه په ځوندی ډول ویني چې کاوګ د کزرک د هر شی چې ده هغه هر شی ځوندی دی دوی مخې ته زب حقيقي بیا ورسته مشتریان لدین ډیر خوشاله چې دا د مشتریان لدین ډیر لسات وړي او ډیر په علاقه باندې فرمایش ورکړي او راځي خو پښتنه دا چې څنګه یې وغوښتي چې دا کار وکړي
د موږ د مشتریانو په تعداد په زیات کېدو کې ډېره رول درلود. موږ بعض ځایو کې دا لیدلی وو او دغسې خلکو خپلم بعض خلکو نه به م اورېدل نو هغو به ډېر خوښوله چې هغو ته هر شی تازه استفاده وکړي، ځکه که چیرې یو غوښه تازه ډول یو مشتري ته وړاندې کېږي د هغې کیفیت او یو غوښه چې له مخکې تازه نه وي او له فارم نه هغې کیفیت یې ډېر تغییر کوي، نو مشتري د ډېر لذت یې وړ او ډېر دې سره علاقمندي خود له موږ ځکه دې طریقو نه استفاده وکړه. که چیرې یو څوک یو چیرته د یو غوښې نه استفاده کی لکه مایانو کچیر هغه مایان تازه نه نو ډیر به په علاقه دوی فرمایش ورنه کی او ډیر به خوخ نه کی، خو کچیر هغه مایان تازه وینی او دوی تبه ورسته آماده شي نو ډیر په علاقه باندې دوی فرمایش ور کی او بار بار راځي د رستورانت نه استفاده کی. بعضی رستورانتونه او چغوله د تخنیکونو استفاده کوله، هر شی مشتریان ته دسه آماده کړی او چې په ځوندی بڼه هر شی که مایان او کزرکان او ټول به ځوندی ډول دوی راوړل له فارمونه به خریداري کول، بیا به د مشتریانو مخې ته کې خود مشتریانو به بیا دغه د تازه والی او د غوښې له تازګۍ نه ډیر ښه رضایت خود او ډیر به خوشاله وله هوټلونه. نو موږ هم د دغه په لیدلو سره ولیدل او پوه شو چې په دغه تخنیکا کې موږ مخکې لاړ شو نو د موږ په مشتریانو په زیاتېدو کې به هم ډیر ګټور تمام شي. خود کاروبار په پیل کې د ډول بازار موندنې ته پام شوی که د کاروبار په بهیر کې موږ له اوله دا رقم نه وو، موږ لکه عادي رستورانتو غوندې مخکې نه له فارمونه او دغسې نورو جایونو نه غوښه راوړله او مشتریانو ته وړاندې کوله، خو وروسته د خلکو ته چې متوجه شو د مشتریانو چې چه تقاضا درلوده د هغو په لیدلو سره موږ بیا وروسته له دې تخنیک نه استفاده وکړه. له اول هم داسې شی نه درلود. د کار یې په فروشاتو باندې څه اغیز کړی؟ مثبته پایله یې درلودلې ده تر اوسه چې موږ مخکې له دې چې مشتریان د موږ و تعداد یې هغومره نه و لکه و چې لرو، یعنې ویلی شو که چیرې په فیصدي واړو د موږ دیرش لا څلوېښت سلنه په مشتریانو کې تغییرات راغلی او د موږ مشتریان زیات شوي دې تخنیک له استفادې سره. یو مشتری هم په دې اړه چې څنګه دې رستورانت ته راغلی خپل نظر داسې وایي. زه محمد زید کابل اوسیدونکی، زه د دې لپاره د رستورانت راځم چې ډېر یو ښایسته بودنه کباب پخی او موږ اوس فرمایش ورکړی ده بودنه موږ مخکې حلالوي او ډېر ښایسته منظم او پاکې جوړوي، موږ ته تیاری او ډېر خوند کوي، دې لپاره راځو د رستورانت. وامه ورېدل چې د کاس د رستوران مخې ته د خرڅلاو لپاره ژوندي مرغان او مړزان هم ایښي وو او توانېدلی وو چې خپل مشتریان ډېر کړي. کمپیوټر دا دې هم ویلي وو چې د یو قیمتي مرغه په اړه معلومات لټوي. دا د نړۍ یو قیمتي توتی دی چې تور رنګ لري. نو قیمت یې څو دی؟ دا توتی $16,000 قیمت لري. قیمت یې ځکه دومره لوړ دی چې ډېر کامیابه یعنی کم پیدا کیږي. مننه کمپیوټره، اوس د کیسې دا اورېدلو وار دی. نوم مې جمشید دی او یم د ننګرهار ولایت د انار او مالټو جوس کاروبار کوم. ترون سره دکانونو کې شاګرد وم، بیا چې مکتب نه فارغ شوم راغلم دلته کار مې شروع کړ. سار وختي چې مونږ کوو بس هم داسې مارکیټ ته ځو، تره زامن یو درې ورونه یو مالالو بیا راځي دلته کار په سر. قرنطینونه شو بس کاروبار بند شو، ټول خلکو بس بې پیسګي راغی. زه خپله مریض شوم، بس دومره پیسې نو چې دا دوي مې کوو، بس لاړم او دکاندار امچین پیم واغې نه واخیست، بس خپل تا دوي مې وکړ. د خوښۍ خاطره مې دا وه چې مکتب نه فارغ شو څلېرش کسانو همصنفیانو سره یو ګاډی مو نیو لاړو چکر ته کنړ ته. ښه ساعت مې تېر شان ماسخوتن راغلو کور ته بېرته. هماغه خوښۍ خاطره په ورځ کې دوه زره کېږي، اتلس سوه پنځلس سوه دونه کېږي دوکانداري. شکر در عظیم. ګران اوریدونکو، په خاورو کې زرد خپرونه زموږ همکار یمه رهید افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړه کړې وه چې ماقصه صدیقي درته وړاندې کړه.